بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زموږ سره 6 نمبر لیکچر دی د مایکروسافت افیس 2013. نو را به شو کولا وکړو مایکروسافت ورډ 2013. نن به کوو آل بارډرز د موږ سره او د هغې سره زموږ سره بل دی شیډینګ. نو زه به ولیکم فارموله چې از ایکول ټو رینټ bracket start close enter بکم. اوس ووایم چې دې کوم بیک ګراوند دی دې زه شیډینګ ورکم، یو قسم کلر ورکم. دا ما څه کړو، اول کنټرول پلس ا آل ټیکسټ سلیکټ. داسې رالم زموږ څه په دې کې د ډېر شی کلر دي چې کوم کلر پکار دی داسې د هغې بیهایند د هغې شاته به ورکړی کېږي. ده صحیح ده، دا هم داسې ورکړو، ټول داسې ورکولی شو. چې کوم کلر ستاسو خوښ وي تاسو هغه ورکولی شئ. دغه شان ته راغلو دلته کې مور کلرز ته، مور کلرز کې پخپله کسټمایز داسې سازولی شئ. ته وایي چې دا کلر زه ورکړم داسې که نه، دا اوکې که اپلای شو. ټیک ده. دغه شانته کې بل کلر نو هغه هم اپلای کولی شو، چې کوم ستاسو په کار وي هغه اپلای کولی شو. بل موږ سره دی چې بارډرز. بارډر که موږ دی وړې بټن باندې کلیک کړو موږ ته به ډېر شی بارډر راشي. یو دی باټم بارډر، ټاپ بارډر، لیفټ رایټ، نو بارډر، آل بارډر، آوټ سایډ بارډر. باټم بارډر به لاندې په اینډ کې چې کوم بارډر وي هغه به راشي. لکه فار ایگزامپل داسې یو بارډر دا راغی، صحیح ده، یو لاین شان بارډر راشي. دغه شانته ټاپ بارډر په ټاپ باندې سوري موږ سلیکټ کړی نه و، نو سلیکټ به کړو، کنټرول پلس زیډ به کې به ختم کړو، کنټرول پلس ا سلیکشن به لازمي وي. نو ټاپ بارډر نو بس په ټاپ باندې بارډر دا دی آلریډي راغی، صحیح ده. بل په کار مونږ ته لیفټ سایډ ته، لیفټ سایډ ته به راشي، دا هم پې اپلای کړی شي. رایټ سایډ، نو رایټ سایډ ته هم داسې راشي دا بارډر. دغه شانتې به نو بارډر نم دی په کار، نو موږ داسې ختمولی هم دی شو. ښه بیا موږ سره دي لکه فرض که موږ دغه ټولې بارډر اپلای کول غواړو، نو آل بارډرز مکمل بارډر هو سینټر کې اوس هم دا دی راغله، ټول بارډر به داسې اپلای شي. فار ایگزامپل زه یم چې نه زه داسې اپلای کول غواړم، نو بارډر که ده، نو بارډر زه په سینټر کې لګوم صرف نو آوټ سایډ بارډر مکمل آوټ سایډ ته به داسې راشي، او ان سایډ بارډر صرف دننه به راشي، آوټ سایډ ان سایډ. ټیک ده. ان سایډ هاریزنټل بارډر چې کله موږ کالم وایز ورکړی وروسته موږ ورکو داسې داسې به راشي، ورټیکل به داسې راشي، سوري هاریزنټل بارډر به راشي. دغه شانتې ورټیکل نو ورټیکل به راشي بیا. ټیک ده. داسې موږ دا بارډر ډرا کولی شو. بیا چې موږ دلته کې اینډ کې وګورو نو بارډرز اینډ شیډینګ دلته راشو. دلته کې موږ آلریډي مخکې دا وویل چې موږ داسې باکس ورکو، دا ورکو، دا ورکو. د بارډر بیا ډېر قسمونه دي، مخکې موږ په دغه کې مو وایو په پیج بارډرز کې، صحیح ده. اوس دلته کې فرض موږ باکس ورکو داسې، دا هم غیر چاپېره آل بارډرز به دلته کې موږ د دې دا کوم بارډر چې دا موږ داسې غټولی هم شو، پلنولی شو، داسې وړوکی کولی هم شو. ښه داسې دی کې کوم سټایل تاسو خوښ وي هغه هم داسې فرض کړئ چې دا بارډر زه ورکړم، داسې هم ورکولی شو. ټیک ده. کلر هم ورکولی شو. ښه زه یم چې دا کلر ورکړم، دا کلر هم داسې ورکولی شو. اپلای شو که نه، او آلریډي موږ هلته څه اپلای کړی و، باکس هم اپلای کړی، نو هغه باکس شانتې اپلای شو. که اوس ته وایو چې دا زه آل بارډر اپلای کړم، نو آل بارډر داسې اپلای کوي، ټول به راشي داسې، صحیح ده. داسې موږ بارډر اپلای کولی شو. بل موږ سره دی چې دا سټایلز دی، باکس کې څه لیکل دي سټایلز، دا ټول زموږ سره سټایلز دي. کوم سټایل په کار دی داسې موږ اپلای کولی شو، او دې سټایلز ته موږ هیډینګ هم ویلی شو. ښه دا دی هیډینګ 1، هیډینګ 2، داسې بسې مخکې هیډینګ 3 4 5 ډېر شی دي. ښه نو سپیس په منځ کې د پیراګراف او د هغو منځ کې به سپیس نه وي. ښه هم نارمل، خو چې موږ هم نارمل یوز کوو. په دې بټن باندې چې کله موږ کلیک کړو، په دې وړه بټن باندې داسې نه به ډېر شی داسې راشي. ټیک ده که نه، دا داسې موږ یوز کولی شو. ټیک ده. ښه فار ایگزامپل ما دا سټایل اپلای کو، فار ایگزامپل ټیک شو که نه. اوس رالم کریټ ا سټایل، یو سټایل څه که ته کریټ که، نو که سټایل نیم تا ته معلوم وي ته پرې هغه هم اپلای کولی شي. فار ایگزامپل ما ته معلوم ده چې هیډینګ نمبر 1 ما ته معلوم ده، زه پرې دا اپلای کوم، نو په دې باندې به هیډینګ نمبر 1 داسې اپلای شي. ټیک ده. هیډینګ نمبر 1 دا موږ دا نه هیډینګ نمبر 1 دی، ښکاري ته دا په دې باندې اپلای شو. ټیک ده. راسئ اوس یم چې کلیر فارمیټ، کوم فارمیټ چې موږ ورکړو مخکې هم ویلي وو، زه ګنې کنه کلیر فارمیټ شوی دی کوم ځای کې
دا دی کلیر فارمیټ دلته دا دی شوی دی دلته هم کلیر آر فارمیټ شوی او دې ځای کې یو شان کار کوي دې ځای کې هم یو شان دی بیا سیم کار کوي ټیک ده کلیر آر فارمیټ داسې به کلیر کنټرول پلس واي کنټرول پلس زد او فاست راغلم خپل ځای ته سبا وکم داسې اپلای سټایل دا کوم سټایل چې موږ ولګول زه اپلای کول غواړم یس دا اپلای کوم داسې شو اپلای شو ټیک ده هیډینګ 1 دی وای موږ ته وایو چې یس بالکل هیډینګ 1 دی دا کومه کلیر کوو یعنی واپس خپل حالت ته بوزو نو سنچل وکړو دې ځای کې دا کلیر فارمیټ کو اوکې خپل مستدی بیا په اند کې find the replace the select دی دا find replace دونه په یو ځای کې راتلی شي جدا جدا هم راتلی شي find mean چې موږ یو پیج دی زموږ یو ډاکومنټ دی تھیسس دی ډیر شي لیکل 50 پیج دی 1000 پیج دی هر څنګه پیج چې پای کې موږ یو ورلد سرچ کوو چې دا شته او کنه شته ټیک ده موږ په دې کې دا سرچ کولای شو فار ایگزامپل زه یم چې پاینټ ترالم په پاینټ کې زه ګورم چې په دې کې ادر لفظ شته کنه ادر ورډز ادرز ټیک ده چې دا په دې کې شته او کنه شته نو څه وکړو دا به سرچ کوو په دې کې دا هایلایټډ دی کنه یو پکې دا دی یو پکې دا دی دا اندر دی هوته ادر راوستو ټیک ده فار ایگزامپل زه په دې کې باکس نومې لفظ شته کنه شته باکس ورډ باکس نو باکس به کې صرف یو دی ټیک ده کنه نو چې کوم لفظ کوم وړ مونږ ته پکار دي نو ټول ډاکومنټ ګورو زمونږ د ټایم ویست کوي نو دا هغه وجه موږ یو سیز په اسانۍ سره سرچ کوو فار ایگزامپل موږ یو بوک ولیکو هغه بوک کې موږ وایو چې ته پلان کې وړ پکې ما یوز کړل لکه نه مې یوز کړی نو موږ دا سرچ کولی شو یا ما یو وړ ولیکو خو زه چې ما غلط لیکلی زه ریپلیس کوم زه بدلوم هغه ختموم بل پرې فاصله کوم نو فرض کا فار ایگزامپل زما یو لفظ دی زه به راشم ریپلیس ته داسې به ریپلیس ته راشم ټیک ده په ریپلیس کې ما سره یو لفظ دی یو ورډ دی زه یم چې هغه زه چینج کړم لکه یور پکې شته زه یم چې زه یور چینج کړم پس د شي سره ریپلیس ویت پس د شي سره زه یم چې د یور چینج کړم په وی سره ټیک ده نو ما دې سره ریپلیس کو بدل مې کو په دې باندې ریپلیس ون که ریپلیس آل زه یم چې ریپلیس آل ټول دې بدل شي یس کا ټیک ده 7 ریپلیسمنٹ وشو all done we made 7 replacement ٹھیک ده 7 ورډز په کې 7 ونه شو ریپلیس شو اوس ګورو یعنی یو قسم سرچ کوي دا فایند دلته هم شته ریپلیس دلته هم شته ټیک ده اول ته جدا جدا هم شته فایند او ریپلیس ګورئ ورته کله چې موږ دغه کولو کو کنه کله چې موږ په دې بټن باندې کلیک کوو دا سینې نو فایند ایڈوانس گو ټو ټیک ده کنه دا چې په دې موږ کلیک کوو نو فایند ټیک شو دا فایند دلته د کولاو شي زه اوس ګورم چې وی شته او کنه شته وی وی دا دی الریډي موږ مخکې څه کړل چینج کړو اوس پکې یو ګورو نو یو په دې کې صحیح نه وي پکې ښه یو خو موږ الریډي چینج کو کنه ځکه پکې یو سوري یو دا ولې نه نیم چینج شوی و نیم نو چینج شوی نو ودرې ګورو پکې کنه وی ویم پکې شته او یوم پکې شته ټیک ده دواړه پکې دي زه اوس یم چې ټول مونږ چینج کړو صحیح ده نو سنچل به وکړو ټول به سلیکټ کړو داسې که نه را به شو ریپلیس ته ټیک ده ریپلیس کوو څه شي ریپلیس کوو یو ریپلیس کوو په څه شي سره په وی سره نو ریپلیس آل 18 ریپلیسمنٹ ان یور سلیکشن ښه هغه الریډي موږ مخکې سلیکټ کړی ټول نو ځکه یس کا اوکې کا 18 ریپلیسمنټ څه شو ډن شو دا وشو اوس یې موږ سرچ کوو پاینټ ته رالو څنګه سرچ کوو یو وای دې کې نشته ښه وی ریسرچ د سلیکشن اینڈ کوډ ناٹ فایند any images دې برابر اوس نشته ټیک ده کنه زه به اوس وی سرچ کوم چې وی به شته او کنه شته نو پاینټ یا ریډینګ هایلایټ کراته بس آل هایلایټ کړئ دا ټول په دې کې څه دي وی ټیک ده داسې موږ څه کولی شو ریپلیس پاینټ اوس ګو ټو دی نو ګو ټو مین چې موږ ځان یو پیج ته رسوو یو سیکشن ته رسوو یو لاین ته رسوو یو بک مارک ته رسوو ټیک ده موږ داسې رسولی شو لکه فار ایگزامپل زه لیکم دې ځای کې چې از ایکول ټو رینډم ریکارډ سټارټ کلوز انټر کم F4 به د خپل کیبورډ نه پریس کم چې لیکل څه شي انکریز شي لیکل زیات شي ښه دا د شارټ کټ دی چې لیکل به دې سره زیاتېږي یو کم لیکل دا کم چې الریډي مخکې نه شوي دي نو څه به کوم داسې به راشم ګو ټو ته ټیک ده
go to زیم چې ما پیج نمبر ټلټه بوزه 3 نمبر پیج ته ما څه بوزه نو go to دا څه شو 3 نمبر پیج شو مونږ ته څنګه پته لګي چې 3 نمبر پیج شو دلته کوم وګورئ پیج 3 اپ 6 ټوټل دی او ولر مونږ په کم کیو په 3 کیو دته ګوره ښه کله ته چینج کم پای په کم A5 ته وسرالو ټیک شو دا سیمونګه پیج ته تلی شو سیکشن ته تلی شو لاین تاسو مخ کړو وای لاین ته تلی شو د هر یو سیستم غا تلی شو دې ځکه نه مونږ دا کولاواله شو دا go to replace point ټیک شو دا ځکه نه هم شو اوکې دا شان سلیکشن د سلیکشن آل مونږ آل څه کوی سلیکټ کو کنټرول پلس A چې شارټ کټ وخا دا سیمون کولای شو به سلیکټ ابجیکټ چې کله ابجیکټ پکې نو هغه هم سلیکټ کولای شو وسه فار ایگزامپل څنګه ابجیکټ ګورئ ورته ابجیکټ پتا سرستو وای انسرټ تراله په انسرټ کې میرا واغه سو شیپ فرض کما دا شیپ راوغه سلته میرا سي ډرا کو ټیک شو دا څه هیڅ ده دا زمو یو شیپ ده خا یو شکل ده ټیک ده کنه او زه کوم دا سلیکټ کول غواړم سلیکټ ابجیکټ ټیک شو کنه فار ایگزامپل زمو څه دا ابجیکټ سلیکټ شو او اوس بلین هغه هم موږ دا څه سلیکټ کول شو فار ایگزامپل مو څه بلم راوغه سلاسي یم مو څه دا سټارټ راوغه سٹار ټیک شو زه وایم چې دا هم سلیکټ شي او دا بل هم سلیکټ شي چېرته به راشم او هم ته به راشم سلیکټ ته به راشم سلیکټ کې به سلیکټ ابجیکټ ته راشم نو دا به هم سلیکټ شي او داسې به ورسره دا هم سلیکټ نو اوس دواړه څه شو سلیکټ شوې اوس به تاسو خیر ګروپ کې دا ووایه ټیک دا کې شو ګروپ دې ځای کې مې ها نو داسې مونږ کولی شو چې ټول څه کو سلیکټ کو ټیک ده زیاتره مونږ یوز کوو سلیکټ آل نو ټول څه شو دا سلیکټ شو دا سلیکټ شو دا ابجیکټ هم سلیکټ شو ټیکسټ هم سلیکټ شو ښه دا سم یوز کولای شو ښه اوس براشو شارټ کټ به دی او د هر څه یو شارټ کټ ونی پرون زموږ د دام شارټ کټ پاتې شي وي دا لیفټ او رائټ او سنټر او جسټیفای دا به سم وایو ښه نو شارټ کټ نمبر 15 بدن وایو 15 16 17 18 ښه 15 نمبر شارټ کټ موږ سره دی چې control plus L use for left side left side ته په دې سمون دا ټیکسټ وړې شو داسې بل مو څه دی چې control plus R use for right side په دې سمون دا right side ته لیکل وړې شو بل مو څه دی چې control plus E use for center بل 18 نمبر مو سده شي control plus J use for justify بل زمو سده 19 نمبر control plus F use for find بل مو سده 20 نمبر control plus H use for replace بل مو سده 21 نمبر control plus G use for go to زمو سره دا 21 شارټ کټ شي او کوشش وکړو چې شارټ کټ ټول په یاد کو ټوټل زمو سره تقریبا شارټ کټ یې مونږ وایو 50 نه زیاتې به وایو خو په کار دا چې مونږ په یاد کو نن پورې هم دومره کافي ده الله فامان